السلام علیکم زه فواد باچا نن ټاپک چې زمونږ دی هغه به په اکاونټ کیلر باندې اکاونټ کیلر یو ډیر زبردست ویب سایټ دی دا د سی ویب سایټ دی نو کینسل کړه دا د سی ویب سایټ دی چې به دې کې تاسو څه نمونه اکاونټ سرچ کړئ د هغې به د طریقه وښیي چې د هغې اکاونټ کې به هغه اکاونټ نه به تاسو څنګه ځان خلاصوئ فار ایگزامپل زه به دې کې اوس ورکړم چې فیسبوک داسې جست ایگزامپل که نه باقي کې به باقاعده تاسو دلته راوالی چې how to delete your Facebook account هغې د دننه لاړ شئ تاسو ښه باقاعده به دي تاسو له ډسکرپشن چې دي درکړي دنیا شی دی وایه ښه داسې پکې راغلم چې هغه زمونږ په کار راشي دومره خلکو لیکلی دی anyway نه close again ته زما وایي مې زما دلته راواغستو یعنې دلته اوس تاسو سټیپ درکړي دي how to cancel Facebook by logins دا ښه باقاعده تاسو له نیویګیشن درکړی دی او په دې په ترو باندې تاسو نون چارجز چې دي فیسبوک نو تاسو ښه باقاعده اکثر سکایپ فار ایگزامپل داسې یو شی دی چې هغه تاسو هغې نه ځان اکاونټ ډیلیټ کوئ ډېر ګران کار یا ځینې ویب سایټ دي چې هغه دومره هارډ ټایم سړي له ورکوي که نه چې سړی وایي یاره زه به څنګه دې نه ځان دغه کومه ده ډاونلوډ کوم دې نه به ځان خلاصوم نو په دې کې چې د هغې اکاونټ نوم ولیکئ دلته نو هغه به ښه باقاعده تاسو ته راوالي چې زه به یې څنګه دغه کوم اوس ګورئ how to cancel or delete your HDTV account delete your TurboTax account iCloud account iCloud account لاړ شئ iCloud account ناوړي هغې ښه باقاعده په دې کې لاګین وکړئ که نه لاګین چې وکړو بیا ورته دا مصیبت نه وي دا اوس ما لاګین نه دی کړی زه ډایرکټ لګیم بل ایډ بلاکر چې دی خامخا په خپل کمپیوټر کې یا په موبایل کې انسټال کړئ نو ایډ بلاکر کې دا کار چې دا کوم چې دا ایډورټایزمنټ دلته د راځي دا به کې تاسو ته بیا نه راځي نو دا ویب سایټ د څه لپاره شو اکاونټ کیلر چې دی یو اکاونټ تاسو ځان ته خلاصوئ د هغې ښه باقاعده ډسکرپشن تاسو درکوي وایي تاسو انسټرکشن ونه کړي ګایډ کوي یو تاسو ته ووایي چې دا اکاونټ په داسې ډیلیټ کولی شئ زه امید کوم تاسو دا انجوی کوم السلام علیکم